مونږه بتابات کار لته یو دا غته کې نارالو دلته لار بند ده ګرمیم ده بل لار نه کولای یو وسیلان ملانی سم نشته مجبورین ناس په دې سترو غرمو باندې دلته حکومت ته طرفه سم نشته یو لار کولای یو دا خلک لار شیخ پر خپل ګورون ډېر غټ غټ مشکلات دي دل لکه دې څه پابند پینځو بجو ټیم کې چې کنه دماکیه واد راغې او لکه خلک چې کنه څه په خو پروتو لکه خو بیره شو او لکه دغه سره بیا پرونو چې درو لکه خلک چې کنه راځم شو چوکې مې دماکو شو لا لی والے چې کنه ګر کړی دي نو هغه نه چې کنه لکه درې درې کسان ژوندې بوتې دیو او دوی تی ګړې بوتې دیو او هغه کې چې کنه لکه یو کس لکه وښتو مړو نه دا کپڑے تو سیدھا دا والا بنی جا